باب دے پا بیان دا افراد دا حج کی یعنی باب دے پا بیان دا حج مفرد کی وہاں وفي قال حدثنا القاضي قال حدثنا مالك بن عبد الرحمن بن قاسم عن ابي عائشة رضي الله عنها قال من رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حج پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام افراد دا حج کرے دا سی ویلی دی کہ درے قسم حج دا افراد دیتے ویلی کی گی چی یو سڑے احرام دا حج اتڑی پا میاش کو دا حج کی چی پہلے دا حج نا فارغ شی اغین بعد بے احرام دا عمری اتڑی دویم حجی متمتع دا تماتو دیتے ویلی کی گی چی احرام دا عمری اتڑی پا اشور دا حج کی چی اغین فارغ شی بیا د مکی مکرمین احرام د حج هغه وکړه دې نه شروع دریم قسم حج قران دی قران دې ته ویل کیږي چې د حج او د عمرې د دوار احرام دا وتل یو یا احرام د عمرې وتړي بیا احرام د حج وتړي مخکې د طواف نه طواف کړي نه دي عمرې احرام تړي دي طواف نه مخکې احرام د حج وتړي دا صحیح دیوانو سڑے قانون گردی او کسڑی احرام دا حج اتر بے احرام دا عمری اتر بے ام صحیح دا حج احرام اتر اغین روست بے احرام دا عمری اتر ندام صحیح امام ابو نفر ایم اللہ وی دا صحیح امام مالک ایم اللہ امام شافی صحیح قول دار چیدان صحیح دویم قول دار دا سیکی گی پا دیبان حجی گردی گی خوشت پکی داده چی قبل شروع فی اسباب التحلل چی حرام دا حج التو تلید احرام دا عمری چی اسباب دا تحلل حلال والی که شروع کلی نوی او عرفات بانی ری ولان نده دلتا دا احادیث طول پا دیبان دال دی چه افراد ده حجم جائز دی یواز حج احرام متلی بغیر ده عمرین تمتعم جائز دی و قرانم جائز دی دیوانی ده علماء و اجماع ده دری والا جائز دی خو اختلاف پا دی انواع و سلاسو پا دی که دی چه دی دری والا که کم یو افضل دی تمتو افضل دی که قران افضل دی کہ افراد افضل امام شافعی مولا امام مالک دیر علماء وچ افضل افراد دے بے تمتو دے بے قران امام احمد رحم اللہ یو جماعت دے علماء وچ افضل تمتو دے امام ابو نفر مولا او نور علماء وچ افضل افراد دے بے تمتو دے بے قران افضل قران دے بے تمتع دے و بے افراد دغد احناف چھے کم ہوئی چھے افضل طولو کی قران دے امام شافعی مولانا دا سی دو مذہب آگے دی چھے افضل قران خود امام شافعی مولا خپل مسلک مذہب بیدارا چھے افضل افراد دے بے تمتع دے بے قران دے او د دې مبنا او د دې مدار د اختلاف چراغره د صحابه او دا په افضلیت د حج د پیغمبر علیه صلوات و سلام کې دی چې حج د نبی علیه السلام کمی دا افضلیت په غیبه باندې بنا یعنی مدار د خلاف په افضلیت کې په دې باندې دی چې نبی علیه صلوات و سلام حج کمی و نبی علیه السلام افراد مفردو کت متمتیو کچی تا قیران سوک وی چی افضل طولو کی مفرد دے نو نبی علیہ السلام دا مفردو نو ذکر قول کی پا افضلیت دے افراد سوک چوی دا متمتیو نو آغا قول کی پا افضلیت دے تمتیو بان اب سوک چوی نبی علیہ السلام قارنو نو آغا قول کی پا افضلیت دے قیران بان دا حناف دا مسلک و مذہب دے چی پیغمبر اسلام قارن
ذکر قران روایت چراغل دول الصحابه اون راغل او دی روایت کی احتمال د تعویل نشتا تعویل دا نشتا او پاتش احادیث افراد هغه کی احتمال تعویل شتا چې چار روایت د افراد نقل کړي دي دا بنا دے پدی باندی چی داراوی نبی علیہ السلام نا سیما دا تلبیی بالحج کری دا یوادی نبی علیہ السلام اکرام دا حج یوادی تر دے اگی دا خبر پا غوگونو ووری لاغوی لی نبی علیہ السلام مفرد بالحج فا اخبر علا حسب ما سمعا یہ کہ صحابی سے گناہ نشتا دا سوچ احادیث تمتع دا بنا دی پا دیبانی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلبیت عمری اویلی دی صحابی گمانو کو چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمتع سوچ وی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قارن دی آغی دا احرام دا حج و دا عمری دا دوار تلبیت دا آوری دا لینی نو ذکر دی کہ اختلاف پا دیکھرے چھے نبی علیہ السلام حج دا کمی ہو خو احناب داوی چھے افضل قرآن رویتو کی چرازی چھے افراد افضل دیں کم چھے قاسم رویت دکر رہے ہر تشیر دینا نانا نبی علیہ السلام و وقت احرام کی نبی علیہ السلام صرف دا حج ذکر کرے بیاغین ورست نبی علیہ السلام ورست دا دینا احرام دا عمرے کر لیں او دا کار ذکر نبی علیہ السلام کو ارادیت دعویٰ چھ دل تخلط رینشی پا وقت احرام کی دیدی پا احرام دا عمرے بان دوارو مابین کے اختلاط دارینشی نو ذکر آغی داوی چی پیغمبر علیہ السلام سید احرام آغا دا حج کرے خو آغی نباد نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے احرام دو عمری تر دے نو منگ داوی چی افضل پٹولو کی قرآن دیو پیغمبر علیہ السلام روز سرویت نمادنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن چکم دے داغی تلبیہ ویلی دا حج او دا عمري دوار التلبية في غنبار السلام عليكم درويت ونور السمارمين وآية وبي قال حدثنا سوء قال رحمي قال حدثنا عمد الدين حرام قال حدثنا موسى بإسنان قال حدثنا حمد يعني مسلم وتحرام قال حدثنا موسى قال حدثنا وزن عشان من يورد أنا بيانا شطر دي الله وانا وانا قال قال إنما رسول الله صلى الله عليه وسلم موافقين إلى هذه الحجر فلما كان يجب حليفة قال من شاهد لك بحق قريب ومن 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 شاهد نبی علیہ السلام صاحب موافین حلال الحج مقاربین بالغین منگ رسیدن کیو میاشت رچاتا ذل حجیت پلارا کی پیغمبر سلام ذل حلفیتا ورسیدن نبی علیہ السلام ویلی من شاء ان یهل بحج فلیهل ومن شاء یهل بعمرة فلیهل اذن و لچاچی خوخوی ستاس خوخدا چه دا حج نیت کوئی پا دا عمری کوئی قال ویلی دی موسیٰ پا حدیث دا وحیب کی فا انی لولا انی احتدیتو نبی علیہ السلام ویلی احتدیتو کچی تا دا خبری ما حدیه لگلی دا لا احللتو بی عمرتین ما با خالص دا عمری احرام ترلی لکی ہندیا دا مانع دا چانا دا احلال قبل الحج دی و جناز دا عمری احرام نترما و تاسی کد عمری احرام تاری و کد حج تاری و قال ویلی دی موسیٰ و قال بی حدیث آمانی مسلمت و آمان روحیو بی حدیم این مائی را دیتو مطلب و فکر دی من احل بی حدیث حدیث دی ترسو چی حدیث دب حشی بی نیم و ما تسلان حلال اول دا جائز نیم و قال ما کان بی باہد طریق انتو بنا قال علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہد طریق نبی علیہ السلام چی صرف تا ورس دی مقام تا ندوی دا حیدہ شما فدخل علی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وانا کی ماجر رہی ہے فقال اللہ یکی کہ قدر بردی تو انیہ لگا کن میں خلق رہا خلق بردی وقت کے وقت بردی آسکی وقت شدید ما دان سروی ودیتو ما دوست کنے انی لم اکن تو
ما ته دا مصیبت ورسید ما وری چې تسک الله وت یعنی نو ډیره بخاو. قال نبی علیہ السلام ویلی ارفضی عمرتکی نو پریگ دا عمری خپل را ون قدی رأسکی خلاص کا چال روی اختان رو عمر پریدا وم تشفی نو سر دی گومنس کا. قال موسی واهلی بالحج احرام دا حج و تڑا. وقال سلیمان ویلی وصنع ما یصنع المسلمون وقت پہ حرام بانی وقوف کا احرام و تڑا وقوف عرفات و کرمی وکا سچے مسلمانان کی پچا بانے پہ حج بانے دا ٹول کرنا وکا. فلما کان ہر کل چشو لیلت صدر لیلت الرجو آغش پاچے سڑے واپس کیے گی نبی علیہ السلام امر کو عبد الرحمن تا دی ورور دا حضرت شیر دی رنہا دے وذہب بہا بوتل لک حضرت شیر دی نمانا الی تنعیم تنعیم تا تنعیم دا یو دے دے پہ مکی مکرمی کی فحل کی دے دا پہ ما بین دے مکی مکرمی دے صرف کرے دو پر سخہ دا لر دے مکی مکرمی نا سوگے سلور پر سخہ لر دے اور دیتا ذکر بے لیکی تنعیم دے قدلتا یو جبل دے عن یمین ہی خی طرف تاغیتا نوعیم بے لیکی گی بلغر دے چپ طرف تانواغیتا ناعیم بے لیکی گی دا خوال چکم دے دے خوالتا چیدے دیتا وادی نعمان بے لیکی گی نذک دیل آغا تا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چیدے دیتا تنعیم بے لیکی فذہب بہا بوتلو کہہ رہا تشیر انہوں نے تنعیم تھا زادہ مصطفیٰ علم یوم جمع کانا مدی وطوحا بین بیجی فقط اللہ وقا فتواف دو عمری وکو بیت اللہ بانی ویا فقط اللہ وقا تاو حج وقال عیشان ولم یکن بیشی من ذلك اليوم قال ابو زود زادہ مصطفیٰ حدیث هم مدی مسلم تفر مکان لیلت البدحائی بدحا دا شپد تواف زیارت چشو حضرت تشیر دیلنها فاعت کشوان نطول افعال بکے دکا نور کو جمعات کے نینی او تواب بنے کے دکا تواب جمعات کے نبی علیہ السلام سلام فلم یحل حتى كان يوم النحر چاچ احرام تړلی جمع کړو په مابین د حج او د عمرې فلم يحل دا په حق د هغه چا کې چې احرام د حج تړلی دی هدیې لګلې ده حتى كان يوم النحر چې کله ورځ د نحر شو دا محمول دی په حق د هغه چا کې چې احرام د حج تړلی دی هدیې لګلې ده نو دې لپاره تحلل حلال نه دی مگر په ورځ د نحر کې حين نحر الهدیه چهیدی حلال شی زنبا دا حلال نی نو محققین علماوی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قارن احرام دا حج عمر دوارو تل او کم چه بعضی رویتو کرا دی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم افرادا معنا دادا انه صلی اللہ علیہ وسلم یحج لم یحج بعد الافتراض الا حجتا واحدا بعض روایت کے رضی چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج مفرد معنی دادا چھے حد پر شوئے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو حج کرے دے چھے کم روایات کے رضی پیغمبر علیہ السلام تمتو کرے دے دا تمتو او قران دا دا اطلاقات و قدیمو ننے نو دی با تمتو تا قران اطلاقی کولو قران بانے دا تمتو اطلاقی کولو نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج روایات مختلف را گئی خود جمع دا سیده چه نبی صلی اللہ علیہ وسلم اول مفردو نو آغین بعد قارن گردره چه کم رتی را دی مفردو اولا قارنو ثانیا کم روایت کرا دی چه نبی صلی اللہ علیہ وسلم مفردو دا اصلا اولا کم روایت کرا دی چه قارنو دا متابعتا او آخرا چه کم روایت کرا دی نبی علیہ السلام متمتعو تمتع لغوی تینا مراد دلتا انتفاع ارتفاق دا تینا مراد دی مانا دا نبی علیہ السلام پایدہ پا قیران بانے واصل لکا صلح چه پایدہ پا متوتع بانے تمتع بانے دا آخر ابو محمد ابن حزم دا وی دی دعوی کرد چه پیغمبر علیہ السلام قارنو او دغه روایت چې کوم راغلي دي
نو دی کې تعویل کړي تعویل کړي همدغه تعویل کړي دی چې افراد اولا نبی علیہ السلام قارن اخرا یا تمتو په معنا د لغوي سره اخلي انتفاع په معنا سره ارتفاق په معنا سره د اخلي امام شافعی مولا ترجیح افراد ته ورکړي دا غید پر دلیل داره به حدیث جابر رضی الله عنه حدیث ابن عمر حدیث عبد الله ابن عباس حضرت شیر رضی الله عنه دلیل ودی ته ذکر ترجیح ورکو چې دی د پارا مزیت د په حجۃ الوداع کې نور صحابه باندې دی صحابه کرام ته مزیت د فضیلت د په نسبت سره نور صحابه کرام ولی ذکر جابر رضی اللہ عنہ دا روایت دا حدیث دا حجۃ الوداع دا دا نبی علیہ السلام وطل دا مدینی منوری نمکی مکرمی تا تلل حج کول دیتا واپس کے دل تفصیلن دا ٹوڑ ذکر کرل دیتا منکا ذکر ترجیح ور شوافعوی دویم ابن عمر رضی اللہ عنہ تا ذکر ترجیح ورکو دا نبی علیہ السلام دا اخ مہاری نیولی حجۃ الوداع او چې ابن عمر رضی الله عنه ما چې چا ترجیح حدیث د انس رضی الله عنه ته ورکړی دا هغه باندې ردم کړی په تاسو انس رضی الله عنه په روایت باندې ولی اخص کوي یو ځکه په حجۃ الوداع کې انس رضی الله عنه دا معشوم يدخل على النساء فخذوا معنى داخلي دل وطلن وطل اغي سرون بلوچ او زچه اما دا پیغمبر علیه السلام مبارک دا اوخی لن دی اما دا نبی علیه السلام دا اوخی لالی وکا ما بانی توی دنی اسمعو یلبی بالحج ما نبی علیه السلام نا اولی دلی دی چه تلبیه بالحج وین دکا دیتا ترجیب ورکا حضرت عشر دین انها دا غی قرب پیغمبر علیہ السلام ته دا معروف او مشهور حضرت اشرف دین انا غ بی بی د چې نبی علیہ السلام ښکار او پټ ټول کارونه باندې خبره وو سرن علانیتن پټ ټول باندې خبره سره د کثرت د فقینا او سره د عظیم فتانت او زیرکی او د عقل د کسړې چې سونه ځان اوساتیو پټ شي خزینه پټې دي شي ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت ذکر ترجیح ورکو امام شافعی ابن عباس رضی اللہ عنہ علم داغی فقہ پا دین کے تفقو دا معروف و مشہور سردین عبداللہ ابن عباس تحفظ دا احوال دا پیغمبر علیہ السلام کرن منگ دا ویدا خبر سینا دا تا چې کوم صحابه ذکر کړو د دې روایت دا مفید د ترجیح د افراد لره نه دي چې دی باندې افراد ته ترجیح ورکې منګ منو دا صحابه مذکورین اکابر صحابه کرام دي منګ انکار نه کوو لیکن دین استا مطلوب ثابتېږي نه ځکه احتمال لري دا روي د افراد نبی رسول الله نه یوازې حج اوریدلې نه چې دا مفرد دي دی اوریدلې دی وادي تلبیه د حج اوریدلې ده چې دا مفرد او کله چې دغه احتمال په دې روایت کې راغی چې وادي تلبیه د دې اوریدلې چې نبی رسول الله مفرد دی تلبیه د عمره نه دا اوریدلې لیکن دا د صحابه کرامو عظمت او فتانت او د دې په ځیرکی کې خود د دې په مرتبه کې څه کمواله نه راولي دا جل قدر صحابه کرام دی د دې په مرتبه کې پروا نه نراولی سے پروا نہ کی نو لہذا دیوان حجت او دلیل نیولا چې دا اکابر صحابه کرام دی نو دیو جن منګ وایو دا سیدا خودم ردی چې دې ترویت کې احتمال شتا چې سو ریویت دی افراد کې معنی تلبیه نبی علیہ السلام یوا دی ویل دا د احرام د حج تړلې د عمرې دی وه دین دا اوریدلې نو ذکر دا ریویت نقل کړي او یا ولی قال حدثنا مصری قال حدثنا وامر قال قال مالک بن ابي اسد الاسلامي انه قال فما من اتى بعمر المحل فبي قال حدثنا قال بن مالك عن هشام بن عمرو بن زبير عن عائشه رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم
فهل الذي ولد ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما هدي قريه الا بالحرم على ولد ثم لا يحل حتى يحل من ولد جميعا فغلبت فكذا وانا حاج ولم اطب بالبيت ولا بين الصفا والمرض ولم اطب بالبيت ذكر شيء انه حيدي دفر جمعه تداخل جايز لي يا طول سمي وكله لكن داخل نشو متواب منك وايا فشكر ذلك الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال خذي راسك وبشري واهلي بالحج ودعي سر ومك بيختني خلاص كي حرام الحج وتر ودعي العمرة عمرة بريد طريق دا عمري لرا احرمي بالحج احرام دا حج وتر عمرة بريد بل روايت كده دي ارفزي عمرتك دي معناه كده لما اختلاف دي. بعض وی پریک دا عمری لرا و اخری حال قضا و رست به قضیرون امام شافیری مولوی نبی علیہ السلام امر وکو چه تا پریک دا عمل پا عمری بانی توا پریدا سایا پریدا دا معنی ندا چه تو عمر اصلا پریدا چه نبی علیہ السلام ورد امر وکو چه حج کے داخل شا پا عمری بانی چه حج که داخل شه حرام دا حج اتڑا پا عمری بانی نو دا قاری نشو نو دی وجه نا دی عمره چه وا دا دا تنعیم نا تتوعن و دا واجبن نوا امام محمد رحم الله پا موتا که وی و بی ها دا نا خودو که حیده خودوی احرامی پا یو وقت که وطر پا وقت دا فوت دا حج که نو احرام دا حج دی اتڑی او عمره چې دینو احرام وتر حیده خدو داسې وقت کې چې حج فوت کېدل نو به د احرام د حج دی وتر عمره دی موقوفه عمره دی ماته لکه دلته حج فوتي او چې کله د حج نه فارغ شو نو عمره احرام تړي نه هغه نه بعد به د عمره قضیه دی وروړي لکه حضرت اشیر دی نه حج قضیه وروړي یو عمره پرې احرام د حج وتړه احرام د حج وتړ نو هغه نه بعد به تنیم ته لاړه هغه نه وروسته به احرام د چا د عمرې وتړل بیا به د دې قضیه روي او که چېرته داسې وفوت کېدله نه یعنی په ایامو د حج کې دې وخت کې عمره نه کېږي که فوت کېدله نه بیا د احرام د عمرې وتړل وإنما طاف طوافا واحدا نديو طواف کړو امام عيني وي دې کې دلیل دی هغه چا د پاره چې طواف واحد سایه واحده کافی د قارن د پاره امام مالک شافعي امام احمد وغيرهم دا وي امام اوزعي شعبي ابراهيم نخعي مجاهد ابن ابي ليلى وغيرهما هغه دا وي امام ابو نفر مولا د دې صاحبين ملګري امام يوسف امام محمد رحم الله اغه چې قارین د پاره دوه طواف وکړ دي دوه سعی وکړ دي او دغه حکایت راغره د علی رضی الله عنه د عمر د حسن او د حسین عبد الله بن مسعود عن قما د ابن مسعود روایت هم راغله دي نو هغه طواف رسول الله صلی الله علیه وسلم لعمرته وحجته طوافین وسع سعیین او بکر صدیق رضی الله عنه عمر رضی الله عنه علی رضی الله عنه عمل په دې باندې راغله دي او قال ابو داود رواه ابراهيم ومسلم وما مر من شيء من حول من يذكر لم يذكر طواف الذي اهل بعمره وطواف الذي جمع الحج ولم يدع فبي قال حدثنا ابو سلمة موسى من قال قال حدثنا عمر بن عبد الرحمن بن قاسم عن ابي عائشة رضي الله عنه ان قال لما نزل الحج حتى اذا قام بسلفة حج وقد قال عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف قال ما يجيك يا عائشة رضي الله عنه فهو كحلت اليه لما كنت حجبت فقال سبحان الله من انما ذلك تجيب الكرم وهو على بنات ادم فقال انزل المناسك قل غير لا تطوي بالبيت فقال قال ماذا غنم مطلب دا دی چې حج او عمره دواړه وکړي او ما خو چې دنیا وادي حج وکړه او عمره خو لا نه پاتې شو نو دا خبره پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وکړه نبی علیه السلام ورته وایا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم درحمن النبي قد قضى ابي الى التنعيم فرد في الاولاد وفي قال حدثنا عثمان النبي شيخ قال حدثنا جرير عن مسؤول عن ابراهيم عن الاسود عن شيخ رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نعلم انهم حجوا ولما قد
ان يحل دي حرام دو عمرين فاحل ومن لم يكن ساق الهدي او اغا چاچ هديا اغلي گلي ني من اويا ابي قال حدثنا محمد بن يحيى بن غازي قال حدثنا عثمان بن عمر قال قال يونس بن سعيد قال حدثنا شعبة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم تقبل من ابي بكر فمن لما سبت الهدي لما سبت الهدي نما با گردولي وحج عمره هديه بملي گلي نو لو استقبلت من امري ما استدبرت کزه په اندلې نبی له سلام وي په اول الامر کې چې زه پوښم اخرا هغه دا چې عمره په اشهرو د حج کې جائز ده نو ما به هدیه لګلې نه و هدیه به مې لګلې نه و نو زه به متمتع وم اراده به مخالفت د اهل جاهلیت کړی ما به ځان حلال کړی و د حرام لیکن صاحب د هدیه دا د ځان حلالولو نه منع دی چاغه ولګیږي دا ځان حلال کی حتی یبلغ الهدی محل چاغه ایام د نحر دی سوچ زیاته رسیدلی نی هغه د بحشوی نی دا ځان حلالول نه شي په دیوان امام شافعی ری مولا بعد دلیل نیول دی هغه چا دلیل نیول دی چې هغه تمتع افضل دی ځکه نبی رسول سلام تمنا چې کړی دا افضل کوي او نبی رسول سلام تمنا د تمتع دا کړی او سوچ وی چ افراد افضل نه ناغي وي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا ذکر ویلی دا د وجه د فسخ د حج نه عمره تا د امدی کال پر حج فسخ شو خبر عمره ته لاړه دا مخالفت د اهل جاهلیت شو ځکه اهل جاهلیت به دا ویلی پاشور د حج کی عمره کول افجر الفجور دی دا دغه د پاره او پیغمبر علیہ السلام دا ویلی ویني کما هدیه لګل نه ما به حج مات کړی عمره حرام مې تړل دا لپاره د تطیب د قلوب د صحابه او د فان ځکه صحابه او دا تقاضا وا غي دا ویلي چې نبی له صلوات و سلام احرام د حج تړلې موږ احرام د حج مات کې احرام د عمره م تړلې نبی له سلام سره موږ موافقت نک کنا نبی له سلام سره موافقت رانغې نو ځکه پیغمبر علیه السلام ورته وی کما ته اوس خبر شوم ک اول الامر کې ما ته پتوي چې عمره په میاشتو د حج کې جایز ده نو ما به هدیه لګلې نه والا كنت متمتعا ذو متمتع هم قال محمد الاحسن وقال ولا حدث ما لنا محمد ابن يحيى وي احسبه ز ګمان کوم په خپل شیخ باندې چې عثمان ابن عمر دی قال غدا سوین وای ولا حدث ما لنا احد من الاولاد قال ان يكون الناس واحدا نبی له سلام مقصد ده چ امر د خلکو واحد اند یو شي نو چې ټول خلک یو طریقه باندې د عبادت هغه وکي د کده حج ته تللو په یو طریقه عبادت کول یا مانده کې سکونه کې درېدل په یو طریقه باندې عبادت کول دا د مسلمانانو د اتفاق د وحدت او د یوالي او نخنه په اتفاقی باندې ورغلي خو لیکن نو مردا چې ما هدیه لګلې دا هدیه چې ولګل هغه بل ته دی رسیگی با مقام تا ذبح کیگی با غین بعد به بتزان حلال ہے وہ بھی قال حدثنا قتادہ بن زید قال حدثنا لسان بن زبیر عن جابر رضی اللہ عنہ قال قال لما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حج فبدا وقال عائشہ رضی اللہ عنہا الى يوم الدين قال اذا كان بسرعه حركت حتى اذا قدم تو نبي قال النبي صلى الله عليه وسلم قال ما رسول الله عايز شعيره عايز تبيل کیگی کلا چې صرف تلاړن حرکت حرکت شری دین ها چې دین حیزه شو حتى اذا قدمنا من غرال الطفن بالكعبه وبالصفا والمروه امر رسول الله ان يحل منا من لم يكن معادي بزان دي حلال نو قال جابر رضي الله عنه فقلنا من اولي حل ماذا معنا دادا دي سوالك دي کدي دا خبر ډير بعيد لري غنلا چې مراد حلنا حل معروف شي چې نبي عليه السلام وي چې نا ټول ځان حلال کې د حج نه دی دا غنل ډیر لري غنل وی حل ما ده څه حل تا مقصد دی د الله پیغمبره دی ذکر دا سوال کو دی بعیده غنلا ایام د مینا نږدې دي ایام د عرفات نږدې دي کې دی شي نبی رسول سلام د حل نه مراد بل معنا ته نه مرادي ذکر ویل دی الله پیغمبره د حل نستا څه مراد دی دلته اوس عرفات و منا ایام د حج کو بهی نږدې راغلی څنګه ځان حلال قال الحل كله
نبی علیہ السلام ویلی ټول ځان حلال کی مکمل ځان حلال کی کلی حتی المجامعات هم داوو کی ځان پورا حلال کی جابر دین فواقعنا النساء منګه جماع وکړه د خود سره وایا سیابن جامع خو اغوستی وی نا گنڈلی شوی جامع مو اغوستی نی وایا اتم مورد ذل حجی باندی بیا منگا بی احراما داد حج اتر سم دخلا بی نبی علیہ السلام داخل شو پہرت شیر دل نوانی وجدا حتب کی وایا فقد حل الناس بعد اتيان افعال العمرة ولم احلل ولم اطب البيت دان من حال الكرد بيت الله تواب من ذكرين ويا پیغمبر السلام تسلید پر ویلی نه دا دا حیث چکم دی دا یو کار دی چلا تبارک و تعالی مقرر کړی په بناتو د ادم باندې نفغ تسلی یعنی عمره پرې دا غسل او احرام د حج او تنا وای فقال دوا په ماغه حتا دوا په بیت الله نه پر ثواب د عمره حتا حاجت ته دې چیز مخکې شم د حج د فارو حج وکم وای دا شپه چې کوم وا دا سوار لسمه جز الحج وا دا شپه ته حسبت دې کوي دا قیام د پیغمبر علی صلوات و سلام چې وو دا په محسب مقام کې وو هغه شپه چې دا د ایام التشریق نه وروسته دا محسب هغه ځمکې ته ویل کېږي چې هغې کې واړه واړه کاڼي وي نبی علیہ السلام دلته دیره اچولې وه علامه قسطلانی رحمه الله وایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امر وکړ عبدالرحمن ته ویلې چې خپل خور حضرت عائشه رضی الله عنها په اوښه باندې ځان سره ویسه نو ته دا ځان سره ویسه او حلت اوباسه هغه ځای نه احرام اتړي د عمرې او بېرته واپس راوه یا ویستلو قریب زی چې سړی احرام تړي دا تنعیم دی د دینه دا مسله معلومه شوه چې معتمر مکی چې یو سړی مکې مکرمې کې د عمره کوي لابودي د دې دپاره چې دا اودي لاړ شي زمینې حل ته زمینې حل ته لاړ شي نو هغې نه بعد احرام اتړي احرام اتړي نو هغې نه بعد واپس دارې شي نو ځکه دا لاړه تنعیم مقام ته لاړه او د تنعیم مقام نه احرام یې اتړه د عمرې بېرته واپس بیا راغله وایا ولا تصلي مونږ تواب مه کوه همدارنګه تواب د بیت الله دا مه کوه مونږ مه کوه ولی ځکه جمعات کې کیږي تواب تواب نه بعد ورکته مونږ دی هغه په حیضی خزبانی نشته وایا شیوی د چانه د حجین اوا په په دا ځای په نامه رسول الله صلی الله علیه و سلم حجه قال لو ذات الى حدث ثم قال رسول الله قال تمہاری کہ مقال یا رسول الله صلی الله علیه و سلم ایت متعتنا هذه يا من هذه كما تخبرك متعتنا هذه دا اراده د عمرې په اشهر د حج کې چې دغه د تا چې ویلي علی عامنا هذا امر الابد دام دې کال د فاره د کړ ټول عمر د فاره دا کولې شي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي السلام ویلی بل هي للابد بلکې دا د ابد لپاره دا خلاف د جاهلانو چې هغه بدا ویل چې عمره په اشهر او حج کې ندی په ګمان کې من افجر الفجور وا دا ډیر بد کار دی چې سړی کوي نبی رسول الله د دې رسم ختمولو د لپاره دا کار وکوي عمر حج اراده کړی دا ما ته کوي د عمرې اراده هغه کې حرام تړي معنا دار چې حج ماته عمره کې جایز دی ابتداء چې د عمرې نیت اتړي حرام اتړي تر ټولو سره جایز دی او قال لو زای زمې دا باندې دی هغه حج دې یاد پر محفوظ حتى لا تلین دې دې په فتاولي فبي قال حتى سلام الله عليه وسلم قال حتى سلام الله قد نساء قال دې ربا حنا بن رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا حرام دې حج دې پر نطاق وبالبيت وبالصفا قال رسول الله صلى الله
الحج تواف سعي دا عمره وغردوين إلا من كان مع الهديو مغر آغا سوچي دي سر هديو بي. نبي السلام اجعل عمره خطاب آغا چا دا پاركي احرام يواد تللي دا چا دا حج احرام تللي مفرد دي. نو دا نبي السلام ذكوي فسخه كي دا حج عمريت ذكا مخالفت دا جاهلان وريشي چو عمره پا اشورو دا حج کی دا حرام دا دا حکم دا امدی کال پوری چیزنو دا خاص لکه یو حدیث دا بلال دیرانوی ما ابو داود دیکر کرده ری نبی علیہ السلام دا امدی کال دا پارا دا چی دا جاہلیت پا رسم و رواج بانی رت ریشی اگه دا پارا ویو حج مات کی احرام دا عمری ہوتا ہے یوم النحر شو یوم النحر لسم نزل حج یوم ترویاتم نزل حج نقدمو فتوافو بالبیت دیرال مکی مکرمیتا فتوافو بالبیت او دا بیت اللہ تواف دی وکم او توافو نکو پا ما بین دا صفا او دا مرواکی دیوی چه مکی مکرمیتا رالا تواف دا بیت اللہ وکم دا صفا مروا توافو نکو خدا حدیث مخالب دا آغن چه امام بخاری او رویت نقل کرن بابن باب في قوله تعالى ذلك لمن لم يكن اهل حاضر المسجد الحرام بيغيك حديث ده ابن عباس رضي الله عنهما ذكر كده چه تپوسو چه ابن عباس رضي الله عنهما ده متعي ده حج اغي ورتويلي چه مهاجرين انصار ازواج ده پیغمبر علیه الصلاه والسلام چه سمرو په حجۃ الوداع کې ده منګه ټول احرام تړلی بیا چې مکې مکرمې ته رالو نبی علیه السلام ویلې تاسې د احرام د حج عمره وګرځوئ خو هغه څوک بیا نه ګرځئ چې هدیه لیږي د هدیه په غاړه کې قلاده اچول هغوی به نه ګرځي هلته څه وی بیا وی موږ طواف وکړو د بیت الله و بین صفا والمروه د بیت الله طواف هم وکړو صفا مروه طواف هم وکړو دلته وی فتافو بالبیت د بیت الله طواف یې وکړو خو د صفا مروه طواف یې ندیا کړي او هغه حدیثه دلته چې دنو دا دواړه ذکر راځي نو دلته دا حدیث دا د ټول امت نه مخالف راغله ځکه متمتع چې کله دا ولګيږي طواف زیارت وکي نو دی باندې سعی ثانین واجب ده ځکه هغه سعی د عمرې د پاره کړو بعد طواف سعی اولن کړو دا متفقون علیه مساله ده او دلته به ونی چې طواف وکاو او سعی ونکړه په مابین د صفا مروه کې دین مونږ وایو دلته دا وهم د بعض روایتو بعد کې بعید تاویلات کوي خو مونږ وایو دا بعض راویان وهم کړه چې د بیت الله طواف وکاو او سعی نه دکړي نه بیت الله طواف هم کړي سعی هم کړي دا دواړه کړي دي هم د بیت الله ثواب هم سعی د کده ټول امت نه ایمو د امت نه دا مخالف راغلی هغه وی چې متمتع چې کله طواف وکي متمتع سره نو هغه نوروستا چې دا ولګيږي احرام د حج مات کی او احرام د عمره اوتړي نو بیا به هم طواف زیارت کوي او هم بس کوي طواف د سعی به کوي ولې هغه مخکې نه چې کړی دا هغه د عمره د پاره کړی د حج د پاره به ثانین بیا کوي وفي قال حدثنا احمد بن حنبل قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا حبيب بن عبد الله قال حدثنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال حدثني ج
النبي صلى الله عليه وسلم عمره وقرد ثم يقصروا ناغينا بعد النبي صلى الله عليه وسلم أمرك وحق باني كتاس السرونو قصروا كي ويحلوا وتاسو زان حلال كي عمرين زان حلال كي أمرك وحق باني نو أو دلتا دلتا أصليه حق بيهتر
خو نبی علیہ السلام حد امر ورته نه کوي یا قصر دې لپاره چې ستاسو ویښتان وي نو دین وروسته لږې ورځې پاتې حج کېږي نو دکه دخول د مکې مکرمې او د یوم الترویې کې څلور ورځې دي نو بیا چې کله حج هم وکړو نو هغې نه وروسته به تاسې حلق وکړئ پوره دا ویښتان به هغه دی کې سر وخورئ اوس دومره وکړئ چې عمر کې تاسې قصر وکړئ پوره سر به هلته وخورئ إلا من كان معه هديا نو ذكر نحر ده هديا مخي دي تبغزان حالا ده والجاهز دي فدا خبر پیغمبر السلام وقرن فقال صحابه وقال أن انتلقوا إلى منا منا من بزو منا تا أن انتلقوا ده هم ده استفهام تعجبي ده ده تعجب خبره من بمنا تا دو وذكورنا تقترو أو ده من بده ذكورنا دا بیگی و منی اننت لغیلا منا و ذکورنا یکتر منیا دا مبالغه ذکر کئی معنا دادا چه منگا با جمع وکو دا خود سرا بیا با دا حرام دا حج اترو ناغین بعد قریب زمانه دا منگ بزو بیا با منگ التا نور احکام ادا کرو نو دا قرد دا جمع دا وجه نا دا دست دی لکا دا منگ ذکورنا چه منی بیگی و حالت ده حج کی سمانا مطلب داده ده حالت ده حج داده طرفو سرا ده تنعوم سرا ده مزو سرا ده خوندون سرا ده نده حالت ده حج اگه که ببر سر هیرن بایی انداس برگرزی آنگر نلشه جامعه بنا آغانده دلیونی پشانت بایی ده خود آگه ده حال سرا ده منافی ده نزک ده خبر دیو چمنګ احرام عمرین تام شو اغین بعد مجامعت کو احرام د حج وتړو نو د دین ورسته ومنګ زو نو د قرب د جماع د وجنا دا د سلیله کوم ذکور نچ منی دا وی معنا در حالت د حج سره منافیده حالت د حج خدا د چ ببر سر انداز چیده نو خیرن روانه دا خو طرفو دی دا تنعم دی دا خود آغی سر منافی ده ده که خبری وقتی خود پیغمبر علیہ السلام خوکنه فبلغ ذالک ده انکار ده حلنا پیغمبر علیہ السلام ده خبر چیده نو برسید ده فبلغ ذالک نبی علیہ السلام ده آیا وقال لو انی استغلت من امی مصبر ما تدل ولو انما ای غدل احلتون لا احلتون نبی علیہ السلام ده دیجه تطیب ده قلوب ده پار ده اول تطیب ده قلوب ده صحابه ده پار چې تاسو خوبی چې موافقت مونږ نبی علیہ السلام ما هدیه لیکلې ده که دا هدیه نه وی ما به هم ځان حلال کړی و ما به هم احرام د عمرې مات کړی و همران د حج به مې تړلې خو دومره ده ما هدیه لیکلې ده نو زه دا کار نه شم کولی واما من كان عنده هدي واما ما واما من كان عنده هدي اغه چاسره چې هديوي اغه ځان حلالينا ودخلت وقد دخلت العمر في الحج الى يوم القيامه داخل شو عمره په حج کې الى يوم القيامه پر د قیامت پورې معنا دا ده علامه خطابي رحمه الله وي سوګه دا عمره نفی کئی نو اغی معنا دسی کئی چه فرض دا عمره ساکت شو پا حج بانی او دا معنا دا دخول دا عمره دا پا حج کی او سو چوی نا عمره خدا واجب دا اغا تاویل دسی کئی چه عمل دا عمره داخل شو پا حج کی عمل دا عمره دا پا حج کی داخل شو نو قارن بانی دیو احرام نما سوا بل نشتا دا او سوی نا داخل شو په وخت د حج کې عمره داخل شو په وخت د حج کې په ایام د حج کې عمره کول شي لکه چې اهل جاهلیت به عمره کول نه په اشهر د حج کې نو نبی رسول الله په دې قول باندې د جاهلیت د رسم رواج دا باطل کړ چې عمره په حج کې داخل شو په ایام د حج کې عمره کول شي بغیر د مخصوص ورځو نه چې د پنځه ورځې لري دا د حج دي د ایام د حج نور میاشتو د حج کې ته عمره کې نه دا جایز نه
قال ابو داود هذا منكر انما هو قول ابن عباس رضي الله عنهما. قال ابو داود وهذا دا رفض حديث دا منكر دا حديث امام بيهقي ذكر كره مسلم ذكر كره لدينا معلومي دا حديث منكر ند امام ابو داود ورت منكر بيرند كعلماء وجه دا فكر وصول زياد امام ابو داود وتول منكر بين نو دا امام ابو داود ري مولا قول دا غي تاويل كي يو دا ده معنا دا ده منكر ده دا قول چې عمره داخله شو په حج کې اله یوم القیامه دې ته اشاره نو غرض دا ده چې دا کلام د جملې د ابن حدیث د ابن عباس نه ګرځول دا منکر ده نو لیکن دلتا امام مسلم رحمه الله انت وی عمره قد دخلت فی الحج الی یوم القیامه نو دغه قول ګرځول منکر دخلت العمره فی الحج الی یوم القیامه دې ته اشاره یعنی غرض دا چې دا کلام د جملې د حدیث نه ابن عباس نه ګرځول دا منکر دی دغه قول منکر دی دا څنګه چې دا ټول روایت د حدیث چې کوم دی دا منکر دی او بیا وبي قال حدثنا عبد الله بن معن قال حدثنا ابي قال حدثنا عبد الله بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ترجو بالحج ثم قال ما كذا فطاف بالبيت وطاف المرأة فرح له هي عمره وهي عمره احرام سليم تل د حج یا غینه بعد مکه طرف فطاف بالبيت نو فطاف د بيت الله نو فجعل عمره نو دا حج عمره وګرځولا طواف د بيت الله وقول صفا مروه فقد حل حلال شو هي عمره و قال ابو داود رواه ابن جرير عن قال قال احصان النبي صلى الله عليه وسلم وين يوم الحج قال فلا النبي صلى الله عليه وسلم عمره عمره نضي خالص احرام د حج تل خالص والنبي عليه السلام للجاهليه د دستور رسم رواج ختم ولد پارا نبي عليه السلام دا عمره و وابي قال حدثنا احمد بن مشعوب قال احمد بن مالك قال حدثنا سفيان بن ابي زياد عن مجاهد عن ابن عباس رضي الله عنه قال اهل النبي صلى الله عليه وسلم بالحج ولما قدم طواف بالبيت وبين الصفا والمروه وقال ابن مشعوب ولم يقصر ولم يحل من اجل الهدي ولم يحل من اجل الهدي النبي عليه السلام زان حلال نكا ده وجد اللي يقولوا ده النبي عليه السلام لحلنا منر وامر النبي عليه السلام من لم يكن ساقا ان يطوف طواف وان يسعى ساكي وقصر فاد عمري وكي وقصر ثم يحل ما غنى بعد شيء نظام حلال لدينا معلومه شو چې سوق هديه کولیږي نو هغه د پارا ځان حلال ول دا احکام د عمرینا د عمل د عمرینا دا جائز نه لري تر څو چې دا احرام د حج او تړي او د حج نه پاره وشوي نه او بل دا مسله معلومه شو چې دلتا دا ځان حلال ول هغه وخت پورې جائز نه لري تر څو چې دا هدیه ذبح شوی نه وي بل دا مسله معلومه شو چې پیغمبر علیه السلام ځان حلال نه کړو ما هدیه لګلې حرام د عمرې او بیا د حج او تړل نو نبی علیه السلام دا قارن نبی علیه السلام دا و قارن نو بل دا مسله ته معلومه شو نو داوی ابن مانی د یقصرون ورسته دا دیاتوانه کړي او یحلق اختیار د سړی قصر کوي چې عمره تام کوي او که حلق کوي ثم يحل نو غنه بعد به ځان حلال او يا ابي قال حدثنا احمد بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن ابي قال قال انه حيوه قال قال انه يسال ولا سميو على كلام قاسم بن سعيد بن مسيب رضي الله عنه قال من رد من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال ابن الخطاب رضي الله عنه فشهد عنده ان وصل رسول الله صلى الله عليه وسلم بمرض الذي قبل فيه ان ينهى عن المرض فقبل الحج نو هغه دا غوہی کوله ما د نبی رسول الله نه اوریدلې دي په هغه مرض کې چې خوبې د فيه نبی رسول الله مبارک وفات شو یان ها نبی رسول الله د عمرینه قبل الحج دین منع کړو دلته مراد د عمرینه فسخ د حج د عمرینه دین نبی رسول الله منع کړو چې ته فسخ د حج او کې عمرینه علامه خطابی رحم الله دې حدیث سره ثابت نه که ثابت شي نو دا به حمل شي په استحباب باندې ځکه نبی علیہ السلام کو امر کړی په تقدیم د حج باندې اول حج کا حج اعظم دی حج اهم دی د حج کی ویره د فوت کېدلو شته دی د حج وقت متعین دی په خلاف د عمرې عمرې لپاره وقت متعین نشته دا ټول
ورده ده چا ده ده کال ده وقت ده عمره ده فاره قرآن حکیم کی ملات تبارک و تعالی حج مخی کرده اتم الحج والعمره لله حج و عمره ده اللہ ده فاره تام کی علت مقدم ده نبی علیہ السلام با من کول ده عمره نه قبل الحج دقه مطلب ده یعنی عمره فسخ ده حج کی عمره ده دغه چې امر په تقدیم د حج راغلی د حج وخت معلوم دی متعین وړ دا و کوم را خور وخت کې کولای شي نو سړي باندې حج فرض دی هغه یې زو عمره کوم ولی عمره کی حج البته که عمره را ده دی عمره کې عمره خور وخت کې کولای شي یز بلان شم چل بس دکما بیا چې کل ایام د حج راغلی اغین ورست به بدلار شم احرام د حج به وتنم حجم کوم او عمره تم کی کوم دا جایز دی او ته ولګی دا ول حج وکدا سینا چ عمره تلار شي ور حج ته کوم شم ته پیسې را سره ختم شو عمره سنت ده او حج مستحب ده او حج باندې فرض دی اول حج تلار شي دا سینا چې سه پیسې عمره کې مصرف کې به سم نه کې کدی ته فرض تمرین ده پاره دی لار شم د حج به ز په خت طریقه باندې وکم نو دا صحیح دی جایز کوم سړی نه چاته پوس کړو پښتنه کړو دوی مخزه کې هغه له اول نه کوم اول خزه کې مونږ له چلز ده نو د قصې کته کو عمره کې چلز ده کې د حج د فارغ نو دا جائز ده کولې شي او یا ربي قال حدثنا مغرب ودرا ما قال حدثنا من قال حدثنا دا کو بیل کول چې دنه سړی سره نه یو کوي دا شو او یا ربي قال حدثنا مغرب ودرا ما دینه مارمیږي چې چاته خو ور دي که ایس خبره اونو که همده سی خز آیاد اکی یه را بیداری اوه این حالی شجر و لیکی خیمان امی خدا تمیم مقر حرامی مزل شدی رضی اللہ عنہ من احل بسده انا معاقی تقلی سمیان رضی اللہ عنہ مقال الاخوابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاکمون انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نان کدا و کدا نبی علیہ السلام دین مانا کرده دین مانا کرده و رکوب جلود نمون نبی علیہ السلام مانا کرده ده سواری دلو دو پتسرمنو دو پرانگانو بانی نمیر پلان ته وای په دې مسره ده کدا سبب ده نو خوت دې تکبر دې ده غرور دې اونه کې او ته کدا سړی ما پلان چې دې نو مې مړکړې دې سرمن مې ته نوستې دا مې گاڑی کې اچولې مې پوخا اچولې مې په اس اچولې هغه باندې سوري ما زله دا واسه پړ پړا خان نو دې کې تکبر دې اوه قال انا قال قدرنا ان هنا ايضا بين الحج والعمره نبي سلام الله عليه كده دائم قرنا بين الحج والعمره فقال دي وتني اما هذا دا نه چې نبی علیہ السلام د قیران نه کړی فلا دا مو ته معلومه نه ده فقال اما خبردار انها معهن دا قیران په مابین حج او عمره کې معهن سره د هغه امور نه ده چې نبی علیہ السلام نه کړی دا ولکنکم نسیتن و کتاب نه خبره یې رشیوه ده دینه معلومیږي معاویه رضی الله عنه چې نبی علیہ السلام د قیران نه منع کړی صحابه کرام سره موافقت د معاویه رضی الله عنه سره ونک په دې روایت باندې او که ثابت تمشین او د حمل کول شي په افضل باندې د دې رائے دار چې افراد افضل دي د قران لکه تا وری چې شوافی بعد ای موی چې افراد افضل هغه نه بعد تمتو دی هغه نه بعد قران احناب چې قران افضل دي هغه نه بعد تمتو افضل دي او هغه نه بعد بس شه دي افراد چې دي د افضل دي نو موافقه ورسره نکړه نو بعد خلکو دا دلیل نیولې چې ګوره معاویه رضی الله عنه مونږه معاویه رضی الله عنه دا حدیث ذکر دلیل نه کیږي نور صحابه کرام ورسره موافقه ونکړه چې نبی رسول سلام د دینه مان کړی چې د حج او عمره په مابین کې به زوال نه کړي بلکې دا خبره تا سره موافق نه یو هغه ورته ویل اما هذا دا نه د قران نه فنا دا نبی رسول سلام دا کړی نه دا الله صلی الله کما سنی تعالی ابراهیم ملازم اور عمارت فارمولہ راغب امتحان